يرمى تلاسو يا ولا واتت تقوم زي فيشي اخذ اجمل اجي نور ده كان اخذ تقوم دي رخجل كيده فيشي بس واتت تقوم لا انا بازي وعدناكم زي سكم ما انا مسير وليد اغتيوكا تاتيكو ولي سكم ولي ولي تشكري دي تاتيكو ولي بخبل كاركي مسير دي تيش خبرم شروع كري مدولا تقوز داكو ما بالي بالي زو مسيرنكو مدولا مسير دا اول حق دي ما كيجي بيالي مدولا كيجي تا چیش کړی تا چیش کړی وی ګټه وی خورا مدلا خو ګټه کی ګټالای دا زکه خزو ته کومه کار وک روزګار وک نیره ته کوم تا تا اول مدلا دا کې بیا ته ماته سوکرا کوي وی ګټه تکړه سا خپل ځان ته وګړه ته دا خمه دې تکړه زوی دا مې دې تکړه دې جګی کا وخت وخت راوړ نو دې کار روزګار خاص نه دې ټاکی دې کار نه دې حالات خراب بسو کوه السلام علیکم او شفیولا جی اجمل جی صدر جی پرتا جی ستړی ماشي پرتا جی چوټ دا کینه پرتا جی انا کینه میرا پرتا جی ستړی ماشي کینه نورا جی خیر شکر دا شپی ولاج څنګه مرا پی خو کړه خدای دې خیر کی ورور ولا ما خدا جاوید اجم را سره غل زم راغلم دې مون خو کوز دې ته مو خې خې سره وکو دې ته راغلم ولی ته کوز دا کی ورور نه ولی ته کومه مدولات کومه مشر خو ولی درو څنګه مدولات کی ورور هغه مدولا خوري کا سره دا غچ شتي پوي شوی غته نه کومه غ په پیسې نه غټي مدولات کومه خو خو خې وته خا ما نه خو غزوندی اجم غوخته و زندیا چې خو نوم ورو نستنی زمون سیغه چاته وخت لیوانی ازان ته غوخته و غیر کور ګارډ ور نه کا خو سپینګری سړای دا پیژنې نه جوړوي دا زندای خو سپینګری سړای دی خو سپینګری سړای دا لیوانی او سپینګری ازوان په سره څه کار دی زما پیسې ډیر لري پیسې تاسو ځانیم انسان ظلم ما کوه را د لور خور سره هغه تاسو هغه ناولې او چوڑک یا زوی سونه می دا غتور تور لنګای تورلینګی ته په خوخی منی خزه وکړه پوي شوې او لور نه پښتنه نه کوي خو می زوی اوسه کوم ورته وکړه ته خو می لور نو لور سره ولی ظلم کوي دا دی بسړه نو هغه نه خبره ده نه تر په سپینګری منی وراله پیسې دې سپینګری سره ای سړی وشته دی خوګی ده دی خوګ د سنډي وي خلک وي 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 د ظلم نه کوي جاوید شي والا دا شین ظلم ده ته خو له ګرتوې نه سات وای نه وته کې یمون مدولا ظلمی ته ول نه راکې سپینګری سړی ته ورکه ولی شپیلا د ځوان زوی کنه ورته جاوید خبره دې په ګل ولی دې لور ازاله ازار اخلي ګوره جاوید شي خبره دې په ګل بدل استا خبره ور مې کو د دې د زوی نه خنه ده خو هغه زما شرطونه خو شرطونه په ساس خصوص ساس تر کوڅه دې کلی پختو شرطونه هغه به مونږ نه قربان زه دومره شې نه غواړم یا وتلس توله دغه سونه غواړم سره سر او یو 15 لک افغانۍ غواړم بس دغه د خو هیڅ شم نه دي د خو خلو دې نه بخوګيږي دې کې د خلو خوګي د څه خبره ما سره دومره چیرې د وای سلام کې توس دې ما ته دې اوسې ته دې لور ازار اخلي خطا شي وای دوه خوان دې ورو راغلی کنه اخه تاسو ته جیدازونه د مزکی شې دي د تا لور ته ایسا کې ورکړي لور ته چا ایسا ورکړي تاسو خپې ته دوم دې پیسو مې واته مې خو ډیر مصرف راځي سره پنځه لکر مصرف راځي هغه بس دار کوم یو ورو ما تا ته مخ کې ونی چې هغه ته زاد ټیکټر په اخلي غواګي په اخلي زه به ځان ته غواګي خنه ما چاوي ته چې ته مې دې بازار ته وګزم سودا په سیمه قران ډیر مزه به وکړي سلام سره دوم واس نلرم ظلم ما کوه ما نور سره ظلم کوه ما مون سره ظلم کوه و ته سپینګری سړی ته ورکه یا کنه دا خدای سوچ نه راوایه وایو سره جوړ یول دي زوې نه ته په خون اند کوم ولکه جاوید امره نه خو او راته ما بس جرګي سره راځي جاوید په دې سپینه ګیره دي زو خدای وایه ما شرمېږي نه ایږي نه شرم نه لري دې ته انصاف ده دا تاسو نه شرمېږي چې په دې سکل باندې هغه یو مل مزل وا ما دکان ته زما راځم سودا پسې چې پسې لاړ شه وړو پسې لاړ شه نو دا بد کې اوس دې غل پاره لور خرسه لور خرسه دا په لوتو مال ګوډا وړس دا موټر ته سيتي خرسه موټر نه دا لک سوچ وکړه فکر وکړه سترګې پټې کړه سترګې پټې کړه مضبوط لاس ونیسه سوچ وکړه یخ نه شو مزغلي یخ
دا چای وشکله ما چای تو وشکله اصل پنځله کرپی خرچه په واده راځي هغه د ما زار د ما خپل خوخه د سمو سمو داخلم دا چکی خاصه بورو کلا جګیدونه مخکې لګه خلخ واګه کې دا ګوډه جاوید جوخره ما در خلک بس تا خبري ورورا زما ما غزه ډیر کوله وکړه ار یو ورور ته ما ار یو پلار ته ما چې خپل بچو خپل لورګانو سره ظلم مکوي خپل لورګانو تم د بچو په نظر ګوري د ځوانانو په نظر ورته ګوري چې څومره ځوانانو سره ښه کوي دغسې لورګانو سره مخ کې چې ته ودو ما اوس را یښم د خلکو غږ ته دوه وکي د ځوانانو مخ کې دوی امين مبارک شای شي خو خوګه کی خو خوګه کی خو خوګه